زما رور مسلمانا چې هغه عمل داسې عمل دی چې الله جل شانه د عرفې په ورځ باندې فخر کوي په حاجیانو باندې. وګورئ فرشتو ته الله جل شانه فرمایي کما یلیق بشانی. تاسو ویل چې انسان م پیدا کوو. وګوره انسان ته چې رضان نه کپنونه تاو کړي یو څادر یو لنګ سرتور سر په دې ګرمۍ کې وګوره پیدل روان دي او په عرفات میدان باندې ولاړ دي او زما عبادت کوي ما ته منځونه کوي ما ته جړاګانې کوي ما نه غواړي. وګورئ زما بندگان انسانان ما پیدا کړي دي دغه عبادت دپاره مې پیدا کړي دي. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. نو الله جل شانه د عرفې د ورځې په عمل باندې په حجانو باندې فخر کوي الله جل شانه. فرشتو ته وی وګورئ زما بندگانو ته. نو په دې کې عمل را روان دی. دا لس شپې ورځې ځکه بهتري دي چې د حج عمل پکې را روان دی. او حج رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې حج وکړ په هغې کې کنځل ونه کړه لانجې پکې ونه کړلې او بیکاره بې فایدې خبرې پکې ونه کړلې نو رجعت کیوم ولدته امه. دا سړی که ښځه ده او که سړی دی دوی حج ته لاړل او حج کې کنځل ونه کړل بیکاره اعمال پکې ونه کړل غیبتونه یې د چا ونه کړل نو داسې به را واپس شي خپل کور ته لکه په کومه ورځ باندې چې دغه سړی او دغه ښځه د مور نه پیدا شوي دي. داسې به د ګناهونو نه صفا خپل وطن ته خپل ملک ته خپل کلي ته خپل کور ته را واپس کېږي که سړی دی او که ښځه ده. نو حج چې دی دا ډیر عظیم نعمت دی د الله جل شانه د خوا نه. ډیر داسې خلک زمارونو په هغوی باندې حجونه فرض دي نه کوي. ډیر داسې ډېرې ښځې شته چې حجونه پې فرض دي او نه کوي. ولې د زوی واده مې پاتې دی دا تا ته چا ویلی دي چې زوی واده دا به په حج باندې مخکې کې ولې وایي زما کور پاتې دی ځمکه مې نشته په کرۍ کور کې اوسېږم. دا درته چا ویلي چې کور به مخکې اخلي او بیا به وروستو حج ته ځي. زما په کور باندې لنټر پاتې دی وایي ځمکه مې شته دی خو کور مې پې لا نه دی جوړ کړی. دا تا ته چا ویلي دي؟ وایي پیسې را سره شته حج پې ځکه نشم کولی چې کاروبار مې کمزوری کېږي. دا درته چا ویلي؟ واوره په چا باندې چې حج فرض شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حج دې په سړي په ښځه باندې فرض شو وایي نه کو نه ځي ورته. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه ښځه او دغه سړی که یهودیت کې مړه شو او که نصرانیت کې مړه شو الله جل شانه ته هیڅ پروا نه ورځي. زمارونو حج دا عظیم عبادت دی او دومره مال درته الله درکړه چې حج در باندې فرض دی سجده باندې پرېوځه چې الله دومره مال دې ما ته راکړه چې زه کمزور او عاجز دی د مکې مکرمې د سفر د پاره تیار کړم او دومره مال دې راکړه. زه عاجز به ځم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضې ته به رسېږم. زما ورونو ډېرو خلکو باندې حجونه فرض دي. دا مسله ځان سره نوټ کوئ واورئ د زړه په غوږونو باندې واورئ. حج به پې فرض دي او دا به عمرو ته ځي. عمره په خپل ځای باندې دا بهترین عمل دی سنت مؤکد ده د ثواب عمل دی. خو که یو چا باندې حج فرض دی یو سړي یو ښځې باندې او د زر عمرې وکړلې زر عمرې نو هغه د حج غالی پې نه خلاصېږي. د دې حدیث مصداق دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یهودي مري او که نصراني مري او که مجوسي مري او که مشرک مري الله جل شانه تر دې سړي او ښځې پروا نه ورځي. ولې حج پې فرض دی او حج نه دی کړی. تاسو ته روژه در باندې فرض د نیسي بی که ودې نه نیوله ګناهګار یې که نه ځان ته ګناهګار وې نو حج کم خوا ته لاړه. حج هم در باندې فرض دی او ته یې نه کې. مون در باندې فرض دی او نه یې کې په دې ګناهګار یې. دغه رنګې حج چې در باندې فرض شو او نه یې کې ګناهګار یې. زمارونو نو ما خبره دا کوله چې دغه لس شپې ورځې د الله جل شانه په نیز باندې ډېرې معتبرې دي او ډېرې معتبرې دي. ولې معتبرې دي؟ ځکه چې دې کې الله جل شانه د حج هغه عمل په موتا باندې فرض کړی دی. په چا باندې چې فرض دي الله جل شانه دې توفیق ورکړي چې داخله وکړي. داسې خلک شته هغوی به داخله کړي د حکومت کار دی پیسې دې په بینک کې داخلې کړلې بس تا غاړه آزاده شوله. که ستا خڅنې لمبر
په دې کال راووته بل کال ته راووته بل کال ته راووته انتظار پکې په دې دوران کې یو سړی مړ شو د حج داخله کړې ده او د حکومت د خوانې داخله بنده ده لمبر نه راځي په دې دوران کې ښځه او سړی مړ شو حج په فرض دی الله جل شانه ورته تپوس نه کوي بلکې د حج ثواب به ورته ورکوي ځکه هغه کم نیت کم اخلاص کم وسه چې په د باندې فرض دا غي کړی د دې سړیو د ښځې داخله کړی ده خو د حکومت د خوانه داخله بنده ده مخکې د وس نشته کمل شو ان شاء الله دوی بر خپل قبرونو نه پاسيږي او لبیک اللهم لبیک به وي د حجینو سره به یو ځای پاسيږي په نه داخله وکي حج په چا پرس کیږي پته ده درته چا سره دومره مال په لاس کې دی که سړی دی او که ښځه دواړه د الله جل شانه بندگان دي دومره مال ور سره دی سړی او دی ښځې سره چیرې حج ته زما زب څلويخ مثلا اوس وخت کې څلويخ ورځې ته تیرې او زه واپس راځم چې زما بچي صغیران بچي چې د چا نفقه په تا باندې فرض ده دا وږي پاتې نشي دا تګي پاتې نشي دا بربند پاتې نشي به دومره مال در سره دی چې ستا تګ او راتګ پې کېږي او چې واپس راځي چې د بچو ته دومره څه پرېښي صغیرانو ته ماشومانو ته چې هغوی وږي پاتې نشي نو په تا باندې حج فرض دی اوس وخت کې سوچ کوه په ډېرو سړو ښځو باندې حجونه فرض دي او نه یې کوي الله جل شانه ورته توفیق ورکړی دی ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا او خاص د الله جل شانه باندې پر مسلمانانو باندې الله جل شانه فرمای حج می فرض کړی دی پچا من استطاع الیه سبیلا سوق چې د حج ته دتلو طاقت او توان لري پیسې ور سره بدن برابر دی شابه پاتې حج تلال شي او بل ووري